zindabad nawaz lik zindabad nazim sai da kili masharano amzulo aw kasharano zastasu pa jama da tulo dir shukriya da kom che tasu pa de lan tang wa ke mangla da laksha de jem ra ko no allah pak ke tasu da di wa zuna pa duniya pa akhir bandi dar ki aw allah pak ke tasu tul khushala ki aw inshallah da ra dun ke intikhabat ra rawan di ali zili di tul chalu di lagyadi deke namung da kili da tul kasharan candidate wala di deke la kasharan pa ki nishta pamrasta sara ustasu pa taun sara ba allah pak de kamyabai aw kiji da allah pak kamyab ko no inshallah da ma tasu sara da do چ څنګه مطالبه یو څخه بر یو سکار الحمدلله هغه موږ له ټول او ان شاء الله په ورځ باندې بغیر خېری او مون نس باندې ان شاء الله انتخابات کی او تاسو په پاره کې شیر دی ریاض صاحب او له شیر نو ان شاء الله چې تاسو دغه ور کوي ان شاء الله به شیر د وګړو ته چوي زم سعید ته تفاس کوم چې هغه راشي او د خپل خالد پر راشي او تاسو ته بیا دی وځاخته کی ان شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلي على رسول الكريم زما إذا بندو مشرانو مشرانو أمزولو زتا سطولو تا دميا قول بابا وجريلا مراتو ماندي هالكليب داها وجرا چدل تک مون هڑپو سی کړی دي زمنګ وړو کوال دې تک یې سیوی بیا ګول بابا زمنګ یو جالوان مشورو هغه بدا دې کناس کو بدا و جالوان مرګیو دا و داسی مرګیو تاسو یې اخیرو کې مونږ دې ځا کوړو کاغه بدا یې شکی نه راغلیو کاغه بدا مې کاغه بر کومبت ثوابیا نه غوی هم ګور تناستو دا عمر کې راځي چې دا وایي چې موږ له هغه وخت کې 100 روپیا راکولې موږ ډېر ځا خوشاله شو زرا دې دا ګور بابا سرواره يم تاسو سره مې دلته په دې کوڅه کې جون تیر کړي الیکشن مې کړي خپل وخت مې ورکړي کله چې تیرا دې بیا ماته ویلې شي خدمت هم کړې ہر کورتا ہر چالم سال رسول صبح نور نور کا سال ازماو ہے نا ازماولی ہر بیا نہ ازماوی من ہوا پھر ازماو چکا نا کتا سو سے چکر دلیم چلی چکا لانا یا دی دلی حد من دے بسیلانو من دے تتا ہوئی شداکارو کا ذرا میدان نا خواشمیم یا دمخی نا خواشمیم د اسلامي سماجي جرګي په شکل کې دینوري کې تناسب خپل خدمت څه کړې چې مشران وره کوم تاسو راغلې هغه یې کړې شکر الحمدلله د چا جی په نړۍ کې دلې خپل منډه کړې مالی را او انشاء الله یې مو دې انشاء الله باقي الیکشن نه تور حل کو داخلي کړی داسه داسه خلک پکې موږ ما به لرال چیرې موږ خپل کې ویل دا کاغذ واپس را لوبر د دې الیکشن داسې دي الیکشن داسې دا ولا ما خپل خدماتو حیا خپل مهنتو حیا خپل کار گزاري بیان کا بیا لار سره ته داخله وکا ته خپل کلی د عالم د به نه خبر چې زما پکې کې سړي ستیر شو زمنګ داس دکړه په پینځه کال کې پینځه کال موږ کړې نیمو کو سخت نرمي مولي دي سخت ګرمي مولي دي پدې کې و واقع نه را دي پدې کې نشایا نه مخې ته شو غټ او وړو کې مولي دي غریب او مالدار نه مولي دي چې د چا څه پریشانې دي هغه مولي دي نو باغې کې زمون پدې پینځه کال کې دا تجربه وشوه شکر الحمدلله چې موږ دا پته لګي چې د ریکلي د بار سبا کار دي
خدایشتا کوئی تراس دا پاٹو ماٹو خبر ہے دا پاٹو ماٹو خبر ہے دا کرشتا کتاسو قتل زمان مخالف لکوس نیشنل پارٹی دا نو زمان مشر ممبر سے چکم دے آبا اول ڈسٹرک ہوگا پمم ماندے چرکا اکڑا ماوی دستا سوکا شریف چنے مولا نیزدی کاؤن میں در سرا ایمان میں ہوگا وہ اس سے پرو در آپسے تو ہمیں ہم نمبر ہم سمسر پسے دا زمان ایمان ہم دے دی الیکشن ہوگا منگ والا ڈسٹرک ورکا غون یونین کونسل ہوگا تھا چھے غون یونین کونسل دے ہوگا تھا نو تا زمان ایمان لگو گو رہا چھے تا ماتا دری کا سے داخل نہیں کرے یا ہم نہ دری کہ سعید ناظم مخیر آگا نو چھے کمی ہوگا ہوتا تھا یارو مائے اکلاشتا چھے دا دری وان راتے ہوتا ہے نو دری وان لگو در زمان ڈسٹرک کو شو علی کا تچھے لڑو میں ہوگا رہا ہے اور اسی دیلے سمتا مثال تامی اٹرک ہوگا کینہ تامی اٹرک ہوگا کما بما کھو کے بنا خبر اشتا ذرا پاس اپنے منم زنائب ناظم پاتے خود اسطا سنا جامع وفیر چیزے کم دورم کرنا ما تا چانائب ناظم نیوے امال ناظم پر موازرا کرنے زبل لسرا زخبل لسر دا پاس اسر منم ترہ ڈسٹرک دا پاس اسر دا پاس اسر نہ بنے تبا ڈسٹرک کی رسر دا پاس اسر نہ بنے خدا دے چکم جمعی غفیر گورن دوا خیش پتن نگی دا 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 سے خدا سے کی دیم شی کہ دا ڈسٹک نوانے پرے بوہ کی دا شکست ہے کو ندا سے خرخ پر مرمار آگے تسر میں درہ تم گورے زمان ماں سے چکم دیا گیا خدی من غلط الیکشن نکو خودشتا پلیکسنوں میں مخوا کی گی جنڈی میں مخوا کی گی الکانو کمیویلی دارے جنگ جگڑا وقت دے الیکشن میں کہو کم سڑی چی جنگ جگڑا کئی ویلی لار چی ساری کدکڑا ماخامی ہو لگا چی ماخامی کدکڑا ساری ہو لگا گونڈا کمرہ بھی در تڑکا کھڑی گا خو جنگ نہ کہو دا پاٹو خبری لی پاٹو اسے پوری زمان نہ دا پوختو پنو ماننے اوٹتے لے رہے وہی من پنجابیانی ہو من پنجابیان نا من پختانی ہو دا من کی تصامیتا ہو تا مالا بنا دمی کی سو نکڑل تا مالا بڑسٹک کی سو نکڑل نو تا مالا دا مالا تا ٹیچو رشتیا تا تا مالا کمال لکھو رکھر لکھی چکا کرا رای ونوی پاٹی دازمائی بشکل کرا ونم دازمائی بشکل کے زتا ونوی پاٹی دازمائی بشکل کرا ونم دا بیٹھو آگا بیٹھ دا بیٹی آئی الکانو کچھ کم کائی پرانو چاہتے میٹر یا کو دے دا گیس آگا لیڈر دے کچھایا بھوٹے دا کستا بیل کمی دور آگا دے آگا لیڈر دے کچھا سکول تا دا ہیڈ ماسٹر دا مہور لکھ دی آگا لیڈر دے سوک پا ہسکت کے لے سوک پا سوک کیس کے لے سوک پا پکی کے لے بھوٹ چاہتے تاسو دا نون لیگ نوی از موکڑی تاسو تا پتا نشتا چھنا دی ٹیم تاسو تا نوی مارو لیکی ارسلا خان دلتا باگ لیگ نوی چاہتا ہی پی ایسی دور کردی اور نوی چاہتا ہی سٹیپ پر کردی او اگر چی کم دی تاسو تا نیم کی دا خواہ کیسن پور کردی بجلی ہے در تا خواہ کردی لاری کو در اندر تا جونی کردی دی مخبر حکومتوں کے صرف تا تو چیپتا قطری یوکتا کیم دا لینا لکھنے ظاہر شاہد دورو آزم کی پیئے دا دورانی پانٹ پاتی ہوئے کروڑ روپے آبا کروڑ روپے رویستے زمان کے رام نے پی چکڑ رو باسے لے غمی آشت اقدار ہے کہ خلق نا جوڑا ہوگا زیدل اک کا چکڑ ہے پسنور سو روپے ٹرپ خرس کرنے او خلقو لے پی یعینو لکھنے تمہارے لستک روپے آج دا ٹھول کار پی سوارے کم زمانے کرنے Come on!
Zinda Bad, Nazim Saeed.